السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد بخير راغلي زمون دي يوتيوب چينل تا مون خوشاله يو چې تاسو نن د زیا په دې ټیم باندې زمون ویډیو ګورئ زمون په چینل کې مون تاسو ته د امکان تر ټولو غوره معلوماتي تعلیمي یا کمپیوټري ویډیوګانې راوړو مونږ به کوشش کوو تر خپل وسه پورې چې داسې ویډیوګانې جوړې کړو چې تاسو ته د علمي معلوماتي فایده وشي وردا یوازې زمونږ پورې اړ نه دي دا تاسو پورې هم اړ دی چې تاسو زمونږ په زړه پورې کتونکي تاسو د دې دلیل یی چې تاسو به زمونږ سپورټ کوئ انشاءالله مونږ ستاسو د سپورټ ډیره شکریا ادا کوو ستاسو لایک کمنټ او شیر کول زمونږ لپاره ډاډ راکوي او مونږ خوښ یو چې تاسو به زمونږ سره تر اخره پاتې شئ او ویډیو به پوره او مکمله وګورئ زمون چینل ته مخه کړئ او مونږ تاسو ته ښه راغلاست وایو په خیر راغلی درته وایو که زمون چینل چا نه سبسکرایب کړی ورشئ زمون چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل آیکن ووهئ او د بیل آیکن کې بیا د آل نوټیفیکیشن باندې کلیک وکړئ چې تاسو ته زمون ویډیوګانې په خپل وخت سره یا د اپلوډ نه پس تاسو ته په خپل ټایم سره زمون ویډیوګانې در ورسیږي او استفاده ترې وکړئ راځئ د کمپیوټر د سکرین په طرف چې خپل کار یا خپل ټپس یا خپل تعلیمي چې کوم ښودنه ده دا شروع کړو کیبورډ شارټکټ چې ډېر مختلفې شارټکټې دي مونږ سره د کیبورډ په دغه باندې چې انشاءالله دا تاسو یاد کړه دې سره به تاسو پروفیشنل معلومیږئ او کار به هم ډېر په جلتۍ سره چې کوم دی مخې ته ځي دا ټاسکبار به څنګه خپل کنټرول کې راولو نو د دې مختلف وګوره دا موس دی تا سره مثال موس نشته دی نو بیا به ته چې کوم دی ټاسبار نه چې کوم دا ایپونه دي دا د دې کنټرول کې او دا کولاوی نه دا د دې ډېر اسانه طریقه ده لاړ به شئ تاسو دا د ونډو بټن ښکاري ګوره دا به پرېس کې ونډو ټي سی شو دا مونږ سره ګوره دلته کیبورډ دا ټاسبار چې کوم دی دا کنټرول شو دی ځای کې ایرو بټن چې پرېس کې دلته ګوره دا چې پرېس کې تاسو سره ټاس بار چې ته کوم دغه کولاوی مثال کوم فولډر کولاوی یا کوم ایپ کولاوی نو دا تاسو سره په اسانۍ سره هغه کې ګوري دا مونږ سره دي نو دې کې دا په دې طریقې سره ته چې کوم دی دا د ټاس بار کنټرول دی ځنه کیږي بیا د ټاس بار کنټرول بل یو طریقې بل هم شته مثال ته تاسو سره په څلورم نمبر یا پنځم نمبر باندې یو ایپ ته دا کولاوی دا غي طریقه دا چې او دغه به وي ونډو پلس 1 ګوره ونډو پلس 1 باندې مونږ سر چې کوم دی دا فایل ایکسپلور چې کوم دی دا فولډر کولاو بیا ونډو پلس 2 باندې چې کوم دی مونږ سره دا ګوره اوپیرا کولاویږي صحیح شو دا اوپیرا کولاو شو نو دا د ټاس بار کنټرول دی دویم نمبر شارټکټ چې کوم دی دا ټاس بار لیفټ سایډ ته چې کوم دی ټابل دی صحیح شو دا د دې کنټرول دی دلته به دا ونډو بټن بیا بی بی صحیح شو دا مونږ سره ګوره دا مونږ سره کنټرول راغلی دی رنګ چې دې ځای کې مثال ته څومره دغه غواړي او کولاغول غواړي ځان ته دا څه شی به کوي کولاوی ګوري په اسانۍ سره دا ته کولی شو دریم نمبر شارټکټ دی مونږ سره سرچ بار چې کله کولاو ځان ونډو پلس اس صحیح شو وردا مونږ سره سرچ بار کولاو شو دی کې چې ته څه شی لیکل غواړي هغه ورکولی شي صحیح شو څلورم نمبر دی مونږ سره په دې کې دا ایموجیز چې موږ راولو ونډو پلس سی په کالم صحیح شو دا ور دا موږ سره دا رااله نو دا ایموجیز چې ته لګې په یو ډاکومنټ کې هغه په اسانۍ سره د دې ځنه ته دا مختلف ایموجیز دی په کې دا ته د دې په خپل ډاکومنټ کې استعمال ولې شي صحیح شو بیا موږ سره پنځم نمبر دی دا کلوزینګ چې کوم دی د دې مثال یو پروګرام کلوز کین الټ اف 4 صحیح موږ سره ګوره دا پلوس کیږي صحیح شو چې څومره موږ سره پروګرامونه دي هغه پلوس کیږي په دې باندې دا موږ سره نننی ټاپک شو د کیبورډ شارټکټ امید لرم چې دا زمون دا نننی ویډیو ستاسو خوښه شي او که زمون چینل چا نه سبسکرایب کړی نو د ټول نمخ کې زمون چینل سبسکرایب کړئ خو کې سره دا د ګوموري نشان چې کوم دی دا وهي او بیا هغه کې د آل اپشن انتخاب کړئ چې زمونږ ویډیوګانې تاسو په ټایم باندې در ورسیږي فائدہ واخلئ ایشو اللهم خوشحال و آباد لرخ السلام علیکم